أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. دین مخکې آیتونو مبارکو کې د منافقینو جهاد نه درستو کېدو او میدان جهاد ته د نتللو ذکر په دې آیتونو مبارکو کې د مخلص مؤمنانو او مسلمانانو جهاد کې د شمولیت او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ملګرتیا او د معیت ذکر دی. چونکه مخکې دا خبره ذکر شله چې کوم سړی هغه د مال په ګټلو کې او په خرج کولو کې احتیاط کوي نو دته د نیکیانو توفیق ملاویږي او چې کوم احتیاط نه کوي نو هغه د نیکۍ نه محروم کیږي. لکه منافقین د جهاد غوندې لوی عمل او د لوی عبادت نه محروم شول او صحابه کرام هغه ته د جهاد غونی لوی عمل او عبادت توفیق الله رب العزت. لكن الرسول والذين آمنوا معه د منافقین په مقابله کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم او مؤمنان دا جهاد کوونکي دي. جاهدوا باموالهم وانفسهم خپل مال او جان سره جهاد کوي. جهاد بالمال او جهاد بالنفس خپل مال د الله په لار کې خرج کړي او خپل جان د الله په لار کې پیش کړي قربانۍ لپاره. لکه د صحابه کرامو د مال خرج کولو هغه جذبه هغه ایثار او قرباني هغه مختلفو روایتو کې چې راځي چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جهاد د لپاره د سورلو اعلان کړي نو عثمان رضی الله تعالی عنہ پاسي او هغه دومره سورلې به زه ورکړم چې کله د دنانیرو اعلان کړي چې دنانیرو ضرورت دی دینار پکار دی دراهم پکار دی عثمان رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې دومره به زه ورکړم او داغه متعلق بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم اعلان کړي چې په عثمان باندې جنت واجب دی. دین وروسته چې د څه عمل کې هغه عمل به ته نقصان نه رسي لکه دومره مال د الله د دین لپاره خرج کړو. بل طرف ته عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ هغه کوشش کوي مهنت کوي چې زه د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مخکې شم خپل مال خرج کولو کې زه د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مخکې شم او یو ځل د دنه زیات مال خرج کړم. نو چې کله په یو موقع باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم اعلان وکړ صحابه کرام لاړل کورونو ته د جهاد د لپاره چنده راوړله کور نه به سازو سامان یا څه پیسې دي څه شی هم دی هغه به راوړي او پیش وکړي. نو عمر رضی الله تعالی عنہ دا خیال وکړو چې زه به نن ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ نه زیات مال لرم او زیات مال به پیش کوم. چې راغی کور ته نو کور کې چې څه موجود نیم مال کور کې پرېښودو او نیم مال د حضور صلی الله علیه وسلم په قدمونو کې پیش کړ. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې راغی کور نه ټول هر څه ویل چې څه په کور کې هغه ټولې پیش کړل. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم تاسو کو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ څومره مال دی راوړو نیم مې په کور کې پرېښو نیم مې راوړو. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ تاسو کو وی څومره مال دی راوړو وی په کور کې چې څومره سو هغه ټول مې راوړل کور کې مې د الله نوم پرېښودو. نو عمر رضی الله تعالی عنہ په دغه وخت کې دا خپل هغه خیال هغه بدل کړ په ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مخکې کېدل چې دي دا ګران دي او د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ متعلق پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل فرمایي چې د صحابه کرامو ما سره کوم احسانات په دنیا کې او کوم ما سره امداد کړو مرسته کړو داغه بدله خو ما پورا کړل چا څومره ما سره احسان کړو داغه بدله ما پورا کړل. خو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ څومره احسانات کړ دي داغه بدله ما نه ور نه کړی شله
هغه به الله رب العزت پر ورځ د قیامت په خپله ورکوي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم او مخلص مؤمنین صحابه کرام جاهدوا باموالهم وانفسهم، خپل مال او خپل جان سره جهاد کوي، خپل ځان پیش کوي. لکه خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ هغه د اسلام دپاره په جنگونو کې دومره شریک شوی و چې د هغه په بدن باندې روغ ځای و، په بدن باندې تورې لګېدل وي، غشي لګېدلي وو، ټول بدن لکه زخمی شوی و، نشان زده شوی و، جان یې پیش کړی و د الله د دین دپاره. او د جنگ احد په موقع باندې چې کله غشي راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم طرف ته د کافرو د طرف نه غشي راځي او هغه نشانه جوړوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم، نو طلحه رضی الله تعالی عنہ خپل لاس اوچتوي او غشي هغه منې کوي خپل لاس سره، خپل جان پیش کوي، ځان مخکې کوي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي وجبت طلحه په ځان باندې جنت واجب، په طلحه باندې جنت واجب شو. حالانکه چې د جهاد موقع د جنگ موقع ده او هر طرف نه غش راځي، نو سړی وایي چېرته ماته د سر سوری میلاو شللی او زه د غشو نه بچ شللی او زه پټ شللی چې دا غشي په ما باندې ونه لګي. لیکن طلحه رضی الله تعالی عنہ مخکې کېږي، خپل ځان مخکې کوي، لاسونه اوچتوي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم محفوظ پاتې شي، په ما دې غشي ولګي او زه دې شهید شمه یا دې زما د لاسونه شل شي، زه دې ګوډ شمه، خو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم محفوظ پاتې شي. نو جاهدوا باموالهم وانفسهم، خپل مالونه هم پیش کړل، خپل جانونه هم پیش کړل. واولئک لهم الخیرات، دغې دپاره نیکیانې دي. الله فرمایي بلیانې ټولې ښېګړې چې دي د دنیا او د آخرت د دو دپاره دي، اجرونه او ثوابونه د دو دپاره. واولئک هم المفلحون، او کامیاب خلق دغه دي چې خپل ځان هم پیش کوي او خپل مال هم پیش کوي، د الله د دین دپاره قرباني ورکوي. اعد الله لهم جنات تجري، د دو دپاره انعامات څه دي؟ الله ورله باغونه تیار کړي دي، تجري من تحت الانهار خالدین فیها، داسې باغونه چې په هغې کې به نهرونه جاري، نهرونه به بهیږي، اوبه به بهیږي، د شرابو، د ګبین، د پیو، د اوبو نهرونه به رواني جاري او ساري وي، کمی به پکې نه راځي. که زړه یې غواړي نو پی بس کي، که زړه یې غواړي شراب بس کي، که زړه یې غواړي ګبین بس کي، که زړه یې غواړي اوبه بس کي. دا د ځان مړولو دپاره نه، د خوند اخیستو دپاره، د مزې اخیستو دپاره. خالدین فیها، همیشه به په هغې کې په دې انعاماتو کې همیشه به دا انعامات به ختمیږي نه، او نه به د دې انعاماتو نه دو وښکلی کېږي، بلکې چې یو ځل دې انعاماتو ته داخل شلل بیا به همیشه په دې انعاماتو کې نه به په دو مرګ راځي، نه به د دې انعاماتو نه دو وښکلی کېږي، او نه به دا انعامات ختمیږي، دا به همیشه. ذلک الفوز العظیم، او دا ډېره لویه کامیابي ده. اصل کامیابي او لویه کامیابي دغه ده چې سړی د جهنم نه بچ شو، جنت ته داخل شو او د انعامات مستحق جوړ شو. لكن الرسول والذین آمنوا معه، لیکن رسول صلی الله علیه وسلم او هغه کسان چې ایمان راوړ دي د سره، جاهدوا باموالهم، دوی جهاد کو په خپل مالونو سره، وانفسهم، او په خپل جانونو سره. واولئک لهم الخیرات، او دغه کسان چې دي د دې دپاره ښېګړې دي، اجرونه ثوابونه. واولئک هم المفلحون، او دغه کسان چې دي دا کامیاب دي. اعد الله لهم، تیار کړ دی الله رب العزت، تیار کړ دی الله تبارک وتعالی لهم د دې دپاره جنات تجري، باغونه چې بهیږي به من تحت الانهار، د هغې لاندې نهرونه، خالدین فیها، همیشه به په دې کې اوسیږي. ذلک الفوز العظیم، دا ډېره لویه کامیابي ده.